السلام عليكم وتنگ ملګری خو امید درم په بخوای ځل بیا تاسو په خدمت کې حاضر یو خو ملګری سمي الله سره غلی کو نشتا او تاسو نو موګو جواب حواله سره خلک شنه گئی چې مطلب څه و شو او خبره موګه د زی سکیورټی ور سره ما خبره اوګه ویلټ ور سره ما خبره اوګه او تقریبا 1300 تن خو ورګي او فوټ به دیګه تو خپل وي او دفنه کې لوکیشن ده ان شاء الله یو سبو تاسو په کوم مطلب سره کوم زړه دي ان شاء الله مو اپډیټ درکوي صحیح ده ان شاء الله.